السلام علیکم زما ګرانو کتونکو او عزتمندو لیدونکو اوریدونکو نو ماله خدای پاک یو داسې دروند پښتون شخصیت په ګوتو راکو چې زه ډېر زیات متاثره شم او په دې کې متاثره شم چې نه پېژندګلي نه څه معاوضه نه څه بل څه خبره او خو ورته پته ولګېده چې دا سړی د پښتو ژبې او د پښتو ادب او د پښتون کلتور خدمت کوي نو سینه راکړه لاس یې راکړو را سره منډې وولي جناب شانزیب صاحب سلامونه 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 په ما ځکه ګران یې ما نه هغه ورځ نه هېرېږي چې زه رالم لاهور ته او تاسو ما سره په ناپېژنګلو کې رالم اداکاران راوستل او رالم چې کوم دی نو یو د شاهد خان دي که نه هغوی ما ته دفتر راکړی او بیا تاسو ما سره ورېږه پلاني ته ټلیفون کوو ګل اکبر راغواړو افریدی صاحب نایب میډم مو راغوسته سید علي خان مو راله راوستو بله هغه کار چې ما په 20 ورځو کې نشو کولی تاسو ما له هغه 2-3 غنټې کې کړی هغه وجه دا و چې ما ته فرسټ ټایم وکړې تا سره میلاو شوم او ته په ما ډېر ښه ولګېدې هسې داسې خوږ لکه چې ډېر وخت نه زه تا پېژنم دا څه او بیا هغه پښتون هم نه دی چې د بل سړي په کار رانه شي او خاص کار د پښتون په کار رانه شي نو تا ما ته وویلې نو ځکه بیا ما تا سره منډې ترنډې ووالې او دا زموږ فرض دی ته زموږ دپاره کې د فلم ټریډ دپاره کې حالانکې ستا په دې کې هېڅ نشته خرچه ته خپله لګوې د تګ راته خرچه ستا خپله ده هوټلینګ ستا خپل دی خوراک ستا خپل دی نو ته د پښتو دپاره لګیا یې د پښتو ژبې دپاره لګیا یې نو چې ته دومره کوې نو زه هم پښتون یم زه نه کوم ما یو ډاکومنټري جوړولی یو مې په تاسو جوړه کړې وه دې کتونکو ډېره زیاته خوښه کړې شکریه ادا کړه ډېره مهرباني یو ډاکومنټري جوړه شوې وه اجي صاحب جوړه کړې وه او تاسو ډېره زیاته خوښه کړې وه او په هغه باندې ډېر ښه کومنټس وو نو زه ډېر شکرګزار یم او یم به ټول عمر به یم ستاسو ډېره مهرباني ډېره شکر یو خبره درته وکړم چې وایي یو متل دی خوشحال خټکه په درنو درونه په سپکو سپکه زه الحمدلله په دې لږ غوندې ویاړم چې ما سره کم کتونکي دي نو هغه درانه پښتانه اصیلان دي غلط کمنټ به ونه ویني اوس ما پروګرام کولو په خدای داد باندې پټې والا او بل پروګرام مې کولو په سیټ عنایت باندې نو ماله خدای پاک هلته یو بل پښتون ستاسو غوندې په ګوتو راکړو چې هغه دی نصیب الله کاکړ زما ډېر ښه یار دوست دی زما ډېر دلچسپه سړی دی ما په سیټ عنایت باندې پروګرام وکړو بیا ما ته ټلیفون وکړو او اپلوډ مې کړو وایي جي صاحب تا خو دا پروګرام اپلوډ کړی خو دا یو خبره نو چونکې هغې کې ما د هغه حوالې ورکړي وي ما ورته نه وروره مخکې سره مې ډیلیټ کړو او هغه خبره دومره ورانه روانه خو هغه ته ښه نه لګېده ما موږ شرم داسې کار نه کوو چې د شا زړه ته ازار ورسي موږ ته خپل پروګرام ته نن سبا دور ته پښتو فلمونه جوړېږي او که نه پښتو فلمونه تقریبا جوړېږي دا اوس یو فلم جوړ شوی و د بابو ارباز صاحب بابو اډرس بابو دی زموږ ډېر ښه پروډوسر دی ښه بابو پروډوسر زندان والا جرم او سزا والا او ارباز صاحب ډایرکټر و او په صابرینا سینما لګېدلی و او فلم ښه ریسپانس ښه لاړو او بیا بارانونه پکې رالو حالات کې پکې تا ته پته وه چې 14 اګست نه پس بارانونه شروع او بالکل زه وګرځېدم باري سټوډیو ته د ننوتو کوشش مې وکړو خو هغه ګیټ والا وایي چې یاره ناټ الاؤډ که نه ما اوکې ډن زه جومات کې مونځ کوم روز شانور ته لاړم ما خو شته دی نه خو دا کتونکي غواړي چې موږ ته خیر دی عمارتونه بلډینګونه راته وښیه یو نو سټوډیو کې وګرځېدم هلته اجمل شاه صاحب را سره الله دې خوشحال لري هغه تر څه حده پورې آباده ده وایي چې په دې کې کمرشل جوړېږي او یوټیوب ډرامې که څه هغې دپاره صرف پښتو فلم جوړېږي که نه اردو پنجابي تقریبا اوس یو 2-3 پنجابي فلمونه شروع کېږي ښه تقریبا دا بټ صاحب دی سعودي بټ صاحب دا هغه 2 فلمونه دي داسې 2-3 نور دي دا فلمونه شروع کېږي او پښتو خو تقریبا دا یو فلم و چې کوم ریلیز شو د بابو مهرنی ورور دا خو ریلیز شو اختر باندې ګورو چې آیا پښتو فلم شته یا پښتو فلم نشته یو دی 2 دی 3 دی ولې سینما مونږ سره 3 دي شمع صابرینا او آینا او جوړېږي سو نه جوړېږي دا به وروسته پته لګي او هغه نورې سینماګانې مړنګې شو ښه راځو الله دې وکړي دې کې د روزګار خبره د یو سینما سره چې کوم دی د رکشو والا د کباب والا د تیکو والا د چای والا په سینما کې
15 شل کسانو وکار کولو بهرحال ټیک ته روزي رسان الله دې دا نه چې په سینما کې روزي وه ستاسو د مونږ ورته کوزه پښتونخوا وایو که نه بره پښتونخوا او کوزه پښتونخوا جنوبي پښتونخوا او شمالي پښتونخوا ستاسو د بلوچستان د سیمې کم اداکاران په دې فلم انډسټري کې یو خو سیټ عنایت سیټ عنایت صاحب خداداد د کوټه او یو اسماعیل شاه ډېر غټ اکټر و بل جاوید ګل توفاز الله دې وبخي ډېر او یو زیم یو جامي ګل هغه خو اسی و د کوارټو او پیدا شوی په ژوب کې تاسو ماته په انټرویو کې ویل شو پیدا شوی په ژوب کې او د کوارټ او جیداد وغیرہ جیداد اوس هم شته دی دا ها اوس تاسو مرکې خو نشر شوي دي ډېرې که نه مکه داسې ځینې یادونه ستاسو په دې سینه کې خوندي وي چې تاسو چې ته شوټینګونه لتلي د بدر صاحب باره کې د یاسمین خان باره کې د آصف خان باره کې تاسو فایټر هم وایي ډایرکټر هم وایي فایټ انسټرکټر که نه فایټ ډایرکټر هیرو هم راغلي هر فن مولا یې او پار یو هنر کې په ایمان د چې ښه لګوي چلو شکر دی د الله تعالی شکر په پښتنو کې هم ټیلنټ شته دی ټیلنټ شته ولې نشته او د غرونو نه راغلی هم د ژوب دغه غرونو ماته تاریخ شاه ته د کاڼو نه پیدا دی د کاڼو نه راغلی ټیلنټ خو په پښتنو کې دی ستا پاکستان ته ایټم بم عبدالقدیر ورکوچي او رګزی پښتون دی بالکل دا په هر بد کې چې ګوري پښتنو نه الله صلاحیتونه ورکړي دي او کار مواقع نشته الله دې چې د کار موقع ورکړي شي چې د په مخیونو کې لاړ شي ها ما داسې کس واقع درته یادې لکه بدر صاحب سره ته یاد کړي بدر صاحب سره خو تاسو کار کړی کنه بدر صاحب سره ما ډېر زیات کار کړی زموږ یو فلم و هغه د سید انصر سیدی صاحب ډایرکټر دا نو سید انصح سیدی هغه ډایرکټر او ما بدر صاحب سره فایټ و هغه مې هیرو دی او زه هم پکې هیرو یم نو ما ته وایي شانه بچی ما وایي راځه بل چا نه مو وال نه دي خوړلي خو تا نه نن زه وهال خورم راشه ومې وه دا مال بس که بدر صاحب یاد ودرې مې نور وه خیر دی په ته ما بچی یعنې هم ملنګ خلک ملنګان په دې فایټ کې چې ته داسې شوي دي چې تاسو اوریجنل سپیډ باندې نه ویسي نه نه دي شوي آصف خان صاحب خبره کوله وی دلته فلم جوړ دی کله خزان کله بهار د هغې پروډوسر شو غالبا جمیلو وی هغه به اوریجنل فایټ کولو هغه به چې وهی یو بل د چا سترګه پرسي توره د چا پوزه پرسېدلي هغه به فایټنګ هغه سټارټ دور و ټیکنیک نه و اوس خو ټیکنیک راغلی باقاعده استادان دي د استادانو نه موږ دا کار زده کړی دی چې دې ځای پر ولاس راوړي دې ځای پر ولاس راوړي دا ګور راځه تا وامه هغه انګل نه پته نه لګي هغه انګل نه پته لګي چې اوريجنل ولګېدو نو موږ ټریننګ کړی دی نو ځکه کله ناکله وشي دایي کوو جمپ کوو سب لږ ډېر کېږي راکېږي خو ولې زه یو فوټبالر وم بهترین فوټبالر وم فوټبال چې ما کول ما بډایانې مایانې والې نو بډایانو ما د شروع نه دلته بازیګر هم باډي بلډینګ هم او فایټ ډایرکټر هم ایکشن ډایرکټر هم دا بس د الله تعالی یو ورکړه الله تعالی ګفت دی دا هر انسان کې نه دا مخصوص خلکو کې چې کیمرې ته خبره کوي دا امر سړی نشي کولی دا مخصوص خلک دي د لپاره مخصوص خلک جوړ دي هغه کار کوي بدر صاحب سره څونه فلمونو کې تاسو کار کړی بدر صاحب سره فایټ ډایرکټر نه مطلب به طور سیکنډ هیرو یا بل رول مو کړی وي تقریبا 45 فلمونه وي زما 45 بدر صاحب هم او آصف خان صاحب هم بیا طارق شاه او 18 فلمونه ما کړي زیرو ما او طارق شاه وو بیدار وخت صاحب سره ما کار کړی دی جمیل صاحب سره ما کار کړی دی یعنی کې څومره اکټران طارق شاه کیا بات ہے بیا آصف خان صاحب سره ما ډیر کار کړی دی او بدر صاحب خو هر فلم کې وو چې بدر صاحب نه بغیر فلم نه کمپلیټ کېدو نو بدر صاحب او آصف خان وو چې آصف خان وو بیا ورپسې زه وم الکه شان وخت دا فایټونه واچوي نو ما به اکشن ډیر ښه کولو ډسټریبیوټرانه بوله د شان کار ډیر ضروري دی شان پکې واچوي تقریبا 45 فلمونه ما بدر صاحب سره کړي ایو ملنګ سړی بیا آصف خان صاحب هغه ته به دا ټیم ورکو تقریبا نن سبا چې ارواز خان دی 6 بجې ول ټیم ورکو اب ټیک 6 بجې سټوډیو کې ناست مونږ وکنو سو کو کنو آصف خان صاحب ناست داسې جمیل بابر صاحب یعنی ډېر ښه ملنګ اکټران او ډېر بختور اکټران او فلم ډېر عروج باندې و بیدار بخت صاحب هغه هم یو ملنګ سړی و هسې به خبره هغه څنګه ټیک ټاک نه وه هلته کوم ځای نه راغلی او څنګه دی دا کار څنګه دی هلکه ته راشه ما ته دا کار وکړو دا ټیم کوله بلکې هغه به چې کله کیمرې ته مخامخ شو تا به نه وایي چې دی کیمرې ته لګیا نه نیچرل و نیچرل و او طارق شاه و د هغه بیا څون
او ډېر غټ سونډ و اب نشو ویستلی د بدر صاحب اب هم دې ځای نه ترو کوله موږ د مرۍ نه لګیا یو اصف خان صاحب دې ځای نه لګیا نعمت صاحب بیا ډیلاګ ډیلیوري اکټر تا ما دا خبره کړې وه خو تا زما به خبره نه پوهېږې نن ادا ټیمپو اکټر او د کمال خبره ده چې نعمت صاحب سره په عام ژوند کې خبرې کې ته تصور نشي کولی چې دغه نعمت دی نه الګ خبره ده دومره عاجز تا ته ما دا خبره کړې ته زما په خبره باندې ولې نه پوهېږې چې کله مې اکټینګ شو او چینج وشو دا یو شونډه لاندې او بله او یو سترګه داسې او بله داسې د اعضاء او د اداکاري دا د هر فنکار کار نه دی کنه دا الله تعالی پیدا کړی دی کار دپاره نعمت صاحب که بدر صاحب که اصف صاحب زمونږ یو کامیډي لیاقت میجر صاحب خو یو بل کامیډي نو هم کلاسیکل اکټر و بخاري اقبال بخاري کلاسیکل اکټر و یعنی اوس هم ښه اکټران دي موږ سره د ارباز صاحب په شکل کې د عجبګل صاحب په شکل کې د جهانګیر صاحب کیا بات ہے کلاسیکل مولا دی عرفان مولا دی چې ما صاحب دا زمونږ دی دا د کوم پروګرام چې ته لاهور ته راغلی هغه پروګرام لپاره راغلی ګوره چې پروس کال دلته یارګل صاحب دا شو کړي وه زه راغلی متمال ایوارډ هم راکړی پرون راته میډل راکړو ویری ګډ مهرباني ما ورته ګل صاحب پښتون دی باید ته د پښتو فلم انډسټري په فلم انډسټریا کې نه یې صاحبی که څنګه وی ولې ما دې کې خو تا اګنور کړي ده تا خو پښتو فلم انډسټري نو ما ته وی یاره بس زه راتلونکي ځل له بس تا ګیله ورکوم او دا پیاله چې ما ته ټلیفون وکړو نو ما ته وی چې شپږ دي که اووه ایوارډه مې د پښتنو دپاره ایښي دي په دې کې زما ایوارډ و د ارشد رشدي صاحب ایوارډ و د محمد علي یوسفزي ایوارډ و د اصغر شیما صاحب ایوارډ و نوري او جنید د هغې ایوارډ و د ابراهیم کمال صاحب د پی ټي وي جی ایم د هغې ایوارډ و ډېر ښه بل دا ده چې چیما صاحب ما په وړومبي ځل باندې په اداکارۍ ولیدو او موږ یو د خیبر دلمي پښتو زموږ شان دی تاسو یقین وکئ چې زه دا نه چې ګینې یاره دلته موږ اوس لاهور کې ناست یو یا د هغې مخامخ خو نشته خو مراد خان کیمرې ته ناست دی که نه نو زه ډېره متاثره شوم ډېر ښه پرفارمنس به تاسو وایي د پښتونخوا نه پروګرام په لاهور کې دی تقریبا پنجابي ټوټل ډایرکټران رایټران پروډوسران ګلوکاران او کئی ارنج کی خو پښتون دی یو پښتون دی او د کې پی کې نه سړی راغواړي دغه نوم دی اصغر چیما صاحب فلم انډسټریا کې ځینې کردارونه داسې وي چې د هغې اډو ذکر نه کېږي صابر وسیم صاحب به موږ واخلو ښه رایټر مو بهترین رایټر مو او خو کله د جج کردار کړی په یو فلم نیم کې د هیرو کردار ټایټل یې کړی دی ډېر غټ ډایرکټر وو رایټر وو حاکم کوالټي وو ډېر زیاته کوالټي تاسو سره چې کار کړی دی به انتها کار صابر صاحب سره او به انتها کار مو سره کړی دی زما چې فرست فلم هغه ششناک نه پاس ششناک هیرو فرست فلم محبوب ډاکو یاسمین خان پروډوسر او سید انصق سید صاحب ډایرکټر او د رایټر وو هغه اکی ما سره کار کړی دی یاسمین خان ورور یو کمال اکټر وو بیا یاسمین خان ماته ډېر داد راکړو چې ما کله سینونو سره کولو بیا د ارباز اصف خان صاحب او فلم هم ډېر خطري هغه دور کې نو دا خو ډېر ښه اکټران موږ سره وو رایټران موږ سره شاید چې په دې فلم کې دا واړه واړه کردارونه شي یا د فایټران شو ټیک شو د سوکماران که نه نو په دې کې ځینې خلک داسې یو وو داسې لوی لوی برید بو خانخیل نامه وه که نامه وه د مردانو د کیسر صاحب فلمونو کې به او زمان بغدادي دې ته چې ته ښه رول نه دی میلاو شوی دي خلکو ته مین رول ورته نه دی ورکړی شوی زمان بغدادي ته خو میلاو شوی و تماشبین یو فلم و مین ویلن و پکې فلم ونه چلېدو یا دماکې وشو پکې هغه ټایم کې حالات هم خراب شو او خان خیل ته هم ښه کرکټر میلاو شوی هغه ورته کیسر صاحب ورکولې هم ډېر ښه اکټر خو زمان بغدادي ډېر ښه اکټر و کلاسیکل اکټر پلار ورور ویلن هغه یو اکټر و پرفیکټ اکټر اوس یو پټه خبره درته وکړم وایه به چېرته نه زما شیرخان ډېر زیات خوښ دی شیرخان ګیرې والا او هغه کې هم دا کوالټي هم پښتون دی د پنډۍ پښتون افریدی دی د پنډۍ پښتون دی هغه کامیډي هم ډېره ښه کوي ایکشن کې ډېر ښه دی سینونه ډېر ښه کوي او بل چې تا سره په هغه کې د شوټینګ کې ماحول کې او خندوي به د هر وخت ګپې شوې ما سره دومره مدد کېږي چې راشم ما سره ګرځي او ما ته لالا چې ته راځي ما ته وایي چې مړي راوباسمه ته په مړو پسې ګرځې زه هم دا زاړه نازول غواړي دوی کدرول غواړي که خدای مکه
څه پته نه لګي کنه چې لږ غوندې څه داسې تاریخ خو پاتې شي کنه. بالکل بالکل. څوک دې په دې موجود وخت کې په لاهور کې چې هغه د هغه وخت د پخوانو فلمونو د دور دراسي دلته په لاهور کې پاتې کېږي، لکه یو خو شبیله صاحب پاتې کېږي، بشیر جعفري صاحب وفات شو او وفات شو. بل داسې څوک شته په دې زړو په دې فلم زنانه آرټسټانو کې؟ زنانه آرټسټانو کې تقریبا پښتني خو ډېرې کمې دي، پنجابیانې دي، دوران رحمان دي، دا نور اکټر دي، خپل خپل کورونو کې خپل خپل کاروبار شروع. ها دلته داسې پښتون اکټر شته چې هغه دلته سیټ شوی دی ځان له تاسو نه علاوه کور اغستې دی او بچي ښه دي سودي؟ یو خو ممتاز علي خان هدایتکار و، هغه بچي ښه سوده دي. عنایت صاحب دی همدلته سیټ دی، ښه سیټ دی، زبردست سیټ دی. ممتاز علي خان صاحب و سیټ دی. دا انسخ سیدي صاحب و هم سیټ و. د انسخ سیدي دلته بچي شته او بچي دي هغه دغه کې دي میډیا کې دي. ښه میډیا کې میډیا کې هغه ډېر ښه فلمونه جوړ کړي. نو زه غواړم چې هغه باندې یو ډاکومنټري جوړه کړم خو که د زامنو سره بیا رابطه وشي که نه بس که رابطه وشو موږ سره نه ده شوې ډېر وخت وشو. ښه زه کوشش به وکړي راله او که وشو که دا یو زوی دا به زه بل ما ته چا وایي چې دا سردار علي په ډېرو فلمونو کې راغلی و په میرني رور کې او هغه هم په دلاور کې ژوند کوي او هغه سبزي منډي کې کاروبار دی اوس پته نشته ژوندی دی که نه دی ژوندی. ډېر وخت یې وشو موږ کتلی نه دی. ښه د دې طارق شاه یو خو زوی ببرک شاه بل یو ورور تیمور شاه هغه چېرته بس پته نه والله تپوس مو ته نه دی کړی. هغه طارق شاه د هغه ډول انسان و چې هر چا سره رابطې کولې. ببرک شاه او تیمور شاه بالکل رابطې ختمې کړي دي، چا سره رابطه نه کوي، نه مړی نه ژوندی کوي. اوس موږ څه وکړو چې یو سړی ستا سره رابطه نه کوي، ستا ټلیفون اوچتي، نو ته به بیا هغه سره څه کوې؟ د هدایتکاران چې دي که نه یو خو عنایت الله خان یو ممتاز علي خان یو سید انصاف سعید د پښتو نور کوم داسې ښه هدایتکارانو چې ښه فلمونه یې ورکړي دي. درویش صاحب د سید علي خان ډېر ښه فلمونه ورکړي دي. تقریبا منیر جان و د هاي لیول خو دا و د سید انصاف سعیدي صاحب ممتاز علي خان دا چې کوم نامې هغه یو هغه یوسف بټي و، درویش صاحب دا یوسف بټي د لاهور و که د پېښور و؟ دا د لاهور خو د بدر صاحب څومره فلمونو پروډکشن هغه جوړول. ډېر کلاسیکل ډایرکټر و. اوس دا راته وایي که نه چې د پښتو فلم د کوم تاسو ورته سبجیکټ وایي کومه کیسه چې وي که نه دا کیسه به پخوا ولیکلی شوه او آرټسټان اداکاران به چون کړی شو چې دا به هیرو وي، دا به سیډ دویم هیرو وي، دا به ویلن وي که نه بالکل، او دا به هیروین وي وغیره وغیره. نو تاسو به د دې فلم دا کار مخکې په مسوده کولو په سکرپټ به مو کولو که نه بس؟ نه دا د شروع نه په سکرپټ کېږي. ټولو نه مخکې پروډوسر راځي، ډایرکټر سلیکټ کوي، ډایرکټر بیا کهاني سلیکټ کوي، اکټران سلیکټ کوي، کیمرامین، ټیکنیشین، دا ټول بیا د ډایرکټر لاندې. هغه دی کپتان کمانډر بیا دا نور اکټران دا ټول بیا د ډایرکټر کار دی. ګورې چې شانزیب چې پخوا به یو فلم چې و نو هغې کې به چې کله به سندره به د سچویشن مطابق وه بلکې کیسه به په هغه سندره کې هم وړاندې تله. امیر غلام صادق د خدای پاک وبخښي هغه ما ته به چې کله کیسه یې راکړې شوه نو ما به هغې له سینونه هغې له به ما سندرې لیکلي، په سندره کې به کیسه هم وړاندې تله. دغه معیار بیا ختم شو. دا تقریبا او دا ختم شو. بیا اوس فری هغه غانې به ریکارډ شي پېښور کې، غانې به راوړه، غانې لپاره به سچویشن جوړ، غانې لپاره به چې ځکه خو سر وخوړو نو ځکه سر وخوړو سچویشن لپاره غانا نه دی لیکلې، غانې لپاره سچویشن جوړ کړي. نو ځکه دا کار زمونږ بیا لاندې راغی. ما ته ممتاز علي خان د خدای پاک وبخښي هغه وایي موږ به 3 میاشتې خو په کیسه کار وکړو، بیا به مو لوکیشن خوښ کړو چې کوم ځای کې به د هغې نه پس به مونږ چې کوم نه فلم جوړولو. اوس فلم په څو ورځو کې جوړېږي، اوس خو ټکنالوژي نور راغله که نه. او تقریبا فلم 15 ورځو ته راغلی. 15 ورځې پخوا به څونه وخت شته؟ 3 میاشتې 4 میاشتې. اوس د سنسر بورډ څه طریقه ده؟ سنسر بورډ شته؟ بالکل شته دی. سنسر بورډ ته فلم ځي، سنسر کېږي او د هغه نه پس بیا راځي بیا ریلیز کېږي. اوس فلمونه ډېر صفا شو. هغه مخکې به وو لږ ډېر هغه بس څه ورته ویلی نه شم دا پبلیک یې وګوري. نو اوس بالکل صفا فلمونه دي. او ته د ورور سره کتې شي، ته د مشر سره کتې شي، ته د کشر سره کښېنه کتې شي. او د دې باوجود زمونږ کتونکي دي ډېر بیډ کومنټس ورکوي، حالانکې د دوی ته دا پته نشته چې دوی په جیب کې موبایل پروت دی، په موبایل کې انسټاګرام دی، څومره فضولیات دي پکې، بیا ټیک ټاک دی څومره فضولیات دي پکې، بیا ورپسې راته فیسبوک دی. هغه دوی ته نه
ښکاري ولې چې هغه د دوی په جیب کې پروت دی، انګریزانو د طرف نه دی. ګوري دا شی چې راړو غیرت لاړو حیا لاړه ایمان لاړو پښتو لاړه موږ به پښتانه یاد کړو ځکه موږ د پښتنو د پاره موږ پښتانه د زړه سره دي. هغه روایت زموږ لاړل ختم شو. المیه دا چې کله نه کله به یو سړی مثلا زه میوزیک یو پروګرام ورکم اب وګوري خوند متوالي لاندې و کمنټو کې بل دا کار مکوه د دې ډمانو نه په کلار شه او دا ډمان دي او د دې نه څه غواړي او جمعات کې کېنه او خدای کوه. ما ورته یو کس ویلي چې الحمدلله تراشه زما سره کېنه قرآن پاک به راوایو ته به مې او بالکل که نه په ترجمه درځي مونځ درځي دا ټولې خبرې دا زمونږ په کار ده چې بنیادي خبرې مونږ زده کړو. نو که ته بیا وګورې نو وایي منځ یې ګوره چې چغزی دی که مټاک که نه دا مه ګوره چې په مخامخ مراد علي لوی لوی سڼې پرېښي دي ټیک شوه او دا به چې کوم دی نو دغه وي ډېر ټیلنټډ سړی وي مثال هسې مثال دی که نه د باندې دا ټیکونه زه ځکه کومه چې زه چېرته ریکارډینګ کوم یا دی زما مخې ته کېږي زه نن یې راله بدل خلاص کړو دا ریکارډینګ راله کېږي که نه دا ښه لږ دی ډېر تکړه لږ دی الله دې ښه لري. نن سبا ستاسو ذاتي طور څه پوزیشن دی؟ ذاتي طور دا دی بس چې فلم شروع شي فلم کوم که چېرته وړې وړې ډرامې دا زموږ چې کوم سایډ بزنس کاروبار نه سایډ بزنس نه بس یوټیوب دپاره یو ډرامه مې اوس وکړه د فیضان. ښه فیضان اردو نه د فیضان هغه د ډرامه خوار شم زړګی که څه داسې یو ډرامه ده اوس مې بل ورځ فیضان سړی دی فیضان الک دی د پښتو او هغه ډایرکټر هغه څه نوم یې یا کیمرا ریاض ډایرکټر دی نو ما ورسره ایز ایکټر کار کړی دی. دا اوس ما بل ورځ یو ډرامه بیا وکړه د سلیم مراد صاحب یوټیوب والا نو بس په دې کې لګیا یو سلسله روانه ده. که سینما لاړه که نه اوس هر سړی ډایرکټر دی هر سړی پروډوسر دی هر سړی اداکار دی هر سړی چې کوم دی ایډیټر دی بالکل خو چې چا کې ټیلنټ وي ټیلنټ خبره ده چې چا کې صلاحیت وي نو اوس خو تا سره هر څه سلاس راغل نو د سوشل میډیا د دې نه غلیظ میډیا جوړول نه دي پکار. نو ما څه درته وویل زه دا پښتنو ته همدا وایم چې خدای او رسول ته وګورئ یا په اکټرانو پسې خبرې مه کوئ یا په پښتو پسې په سپک نظر مه ګورئ. سنسر بورډ دی موږ سره دا په ټیک ټاکو کې کنځلې او دا په ټیک ټاکو کې سپکې باندې خبرې سنسر بورډ دی زموږ فلم سنسر کوي. تا سره انسټاګرام دی تا سره هغه دی ټیک ټاک دی تا سره یوټیوب دی په هغه باندې تاسو ګورئ یاره داسې غلیظ پروګرامونه ګورئ ستا کشر هم ګوري ستا مشر هم ګوري هغه تاسو نه ښکاري تاسو ته صرف او صرف اکټر ښکاري. نو زه یم چې درانه پښتانه یو د پښتو اکټرانو پسې خبرې مه کوئ د پښتو فلم پسې خبرې مه کوئ که ښه نشئ ویلی بد مه وایئ چا پسې مو خبرې نه دي کول موږ پښتانه یو موږ سره دا ښه نه ښکاري. زه به اول خپل ګریوان کې وګورم چې زه ټول پرسنګ به وکړم چې زه څونه اوبه وکړم څونه دیندار یم څونه پرهیزګار یم څونه مزګزار یم. آیا د دې دا خو زما ګوره دا فرض دي زمونږ باچا خان رحمت الله علیه چې تاسو کو چې تا هغه خلکو به هغه حج نه دی کړی هغه په 1928 کې پیدل حج ته تللی هغه وی دا خو ما باندې فرض ما پوره کړ روزه فرض ده منځ فرض دی زکات فرض دی جهاد به مسلمان کوي خو جهاد یوازې هغه نه دی چې ته به د کافر سره جنګیږي جهاد به د قلم په ذریعه کې جهاد به د خپل ژبې په ذریعه کې جهاد به د معاشرې د اصلاح جهاد به کې د خپلو بچو په تربیت باندې چې د هغې ښه تربیت وکړي او پښتو بیا داسې ژبه ده چې دا نه یوازې ژبه ده بلکې دا یو چوکاټ دی یو قانون دی په ټولو کې تاسو چې په پښتو کومو فلمونو کې کار کړی دی ټولو نه خوښ فلم دی کوم یو دی خپلو فلمونو کې فلمونه خو ډېر تقریبا کړي زما د ټولو نه خوښ فلم چې کوم دی مزدور دی مزدور مین هیرو پکې طارق شاه صاحب او نعمت صاحب ها او ډېر ښه تللی وه فلم سوپر ډوپر هټ تللی مزدور کې ستاسو مین هیرو او هیروین د سره څوک د زمرود خان پروډوسر هم وه هغه مړه شو الله دې وبخښي نواز خان ډایرکټر و او ډېر هټ فلم و او ډېر کلاسیکل فلم و د هغې کوم ډایلاګ درته نه په دې بیا ختمه کړو نه ډایلاګ راته والله ډېر دېرش کاله مخکې خبره ده شانزیب چې ډېره مننه زه پته نه لګي زه به ډېر خوشحاله یم که تاسو به ډېر خوشحاله یم زما خیر زه یې شانته خوشحاله یم ډېره مننه تاسو وخت راکړو زه لاهور ته راغلی یم مخکې موږ ذکر وکړو چې نن 26 تاریخ دی که نه 26 اکتوبر دی کال 2015 دی او د اعتبار ورځ ده او زموږ د دې ویډیو په جوړولو کې را سره په کیمره باندې مراد علي کاټلنګ دی چې په خپله هم یو چینل لري او دا داسې ملنګ غوندې انسان دی نو که زما دا چینل هغه سبسکرایب ورته وي که څه
دا مه کوئ خیر دی که نه کوئ خو دې غریب ته پې پیسې راځي نو د دې دا ارومرو کوئ او دې زه ګورم منډې تړلې ډېرې وي ډېر مهنت او په نیمه خوله دا دی چې دی نو موږ ته دا ټول سهولتونه راکړه دا اصغر چیما صاحب ډېره مننه چې دا د هغوی باري سټوډیو ته مخامخ پارسلان هوټل کې د هغوی کمره ده یو سهولت موږ ته میلاو شو او شانزیب صاحب ما ته وایي چې راځئ اصغر چیما صاحب کمرې ته راشي نو تمه لرم چې زموږ دا نننی کوشش به تاسو قدروئ او زموږ دا دروند پښتون ملګری شانزیب صاحب به نازوئ په ښو ښو کمنټونو تر بلې خپرونې د کیمرمین مراد علي کاټلنګ سره الله په امان. الله په امان.